آیا د سنتو قضایي شته که نشته؟ په دې باره کې احناف علما وایي که چېرته د سهار سنت له چا نه قضا شي نو د سهار د سنتو هم د قضایي دوه طریقې دي. یو دا چې د سهار مکمل لمونځ نه قضا شي، یعنې فرض هم قضا شي او سنت هم، او بل دا چې صرف سنت نه قضا شي. نو که چېرته چا نه فرض او سنت دواړه قضا شوي وو نو بیا سنت د فرضو تابع دي چې کله لمر راوخیږي د لمر راختلو نه وروسته تر زوال نه لږ مخکې دغه وخته پورې، یعنې چې زوال وخت نه وي را رسېدلی، د زوال نه لږ مخکې، یعنې دا ټکه نه غرمه کې چې کله دا د لمر سترګه د اسمان په منځ کې ولاړه وي دې ته د زوال وخت وایي. د دې وخت نه لږ مخکې تقریبا 10-20 منټه د دې وخت نه مخکې دې وخته پورې که چېرته دی د سهار لمونځ راګرځوي نو سنت بیا د فرضو تابع دي، سنت به هم راګرځوي، فرض به هم راګرځوي، دواړو قضایي به راګرځوي. او که چېرته خالي سنت قضا شول، خالي سنت دا رقم ته قضا کېږي لکه مثال یو سړی ده جومات ته راغی جمع ته، چې ویې کتل جمع ولاړه ده، سنت لا ده کړي نه دي، نو اوس دی دا سوچ کوي، د دا خیال راغی که چېرته زه اوس سنت کوم نو جمع رانه تېرېږي، نو بیا دې سنت پرېږدي، سنت دې پرېږدي، ډایرکټ د امام پسې نیت وکړي، جمع دې وکړي، ځکه جمع باندې ډېر تاکید شوی ده، جمع دې وکړي، سنت دې پرېږدي. د سنتو قضایي به اوس څنګه شي؟ د سنتو قضایي به اوس چې کله د احنافو راجح قول دا ده چې کله د سهار لمر راوخیږي د لمر نه وروسته، د لمر ختلو نه وروسته، یعنې د دغې ورځې په همدغه ورځ چې کوم ورځ باندې دنه د سهار دغه سنت پاتې شوي، په همدغه ورځ چې د سهار لمر راوخیږي د لمر ختلو نه وروسته همدغه د زوال وخت نه لږ مخکې تقریبا 15-20 منټه مخکې د زوال وخت نه دغه وخته پورې د سنتو قضایي بیا راګرځوی شي. د سنتو قضایي به بیا هم راوړي، ځکه د سهار سنتو باندې ډېر تاکید شوی، د سهار سنت پرېښودل پکار نه دي، دې به نبي علیه صلات وسلام ډېر تاکید کړی ده، ځکه دغه وخته پورې دې قضایي چې د هغه راګرځوی شي. او پاتې شو دغه نور سنت، د ماښام سنت شول، د ماسپښین سنت شول، د ماسخوتن سنت شول، د دې قضایي بیا نشته. دا که چېرته لاړل قضا شول چانه بس بیا قضا شو، بیا یې راګرځول نشته، بیا قضایي نشته. او نور دغه فرایض منځونه، واجبات منځونه شول، فرض منځ چې څه رقم ته فرض ده دغه رقم ته قضایي هم فرض ده، خامخا به یې قضایي راوړي. واجب منځ لکه وتر شو چې څه رقم ته واجب ده دغه رقم ته یې دې قضایي هم واجب ده، قضایي به یې دې هم راګرځوي.